Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malguru da ucha cha uishtalo, da cha pa ke laso, da cha pa vena bandi uishtalo, tol haqiqat pa di video ki ugorai. Malguru da ucha sadar Akbar Khan ra ghohte pa telepon bandi akhpal zeta, alte wa sara mulaqatu shulo. Da mulaqat na pas, che da ucha akhpal kor tarawan shulo, na da pehawar pa gotlai ki pa aga bandi fayrangu shulo. پاغه داغه په فایرنګ باندې چې کوم د خپاو لګیدل هغه دې ټیم کې اوس په هسپتال کې پروت دی د دوچا خزه چې کوم دا د سونیا شاه هغه په جان حبیب باندې په صدر اکبر خان باندې او په زیارت ګل باندې په دې دریو کسانو باندې فایر کړی دی هغوی باندې دعوه کړې ده پولیس په کې خپل تفتیش شروع کړی دی ډیر زر به تاسو ته د سکرین په مخ باندې راشي چې دې کې څوک ملوث دي د چا کار دی چا کړی دی موږ سره اوسېږئ نور به تاسو له انشاءالله موږ معلومات درکوو السلام